السلام علیکم سټوډنټس. نننی چې زمونږ کوم ټاپک دی هغه د یونټ نمبر 4 سیکنډ ټاپک دی او نننی ټاپک زمونږ دی پیرلل فورسز. پیرلل فورسز د دې نه مخکې چې کوم ټاپک و هغه زمونږ و فورس ډایګرام یا فری باډي ډایګرام. هلته مونږ ویلو چې باډي به یو ډاټ ته ریډیوس کوو او څومره فورسز چې به لګي نو په هغه ډاټ باندې به یې څه کوو شو کوو. اوس تاسو وګورئ زموږ سره یو باډي ده، ټیک شو، او په دې باډي باندې مختلف قسم فورسونه لګي، خو زه مختلف قسم فورسونه نه شو کوم، زه چې کوم اپلایډ فورسونه دي هغه شو کوم. دې خوا وګورئ یو فورس دا لګي F1، ټیک شو. ما په څه باندې شو کو؟ په یو ایرو په نشان باندې. مونږ په تیر لیکچر کې دا ویلو چې په فری باډي ډایګرام کې یا په فورس ډایګرام کې مونږه دا باډي په یو پوینټ ته ریډیوس کو، په هغه پوینټ باندې ما فورس مونږ څه کو؟ اپلای کو. بل فورس ما اپلای کو په دې باندې، دې سیم F2. اوس که تاسو وګورئ د دې دوه فورسونو چې کوم لاین اف اکشن دی، یو خو فورسونه یې صحیح ده کنه، فورسز دي، او یو لاین اف اکشن. لاین اف اکشن د دې دا دی، دا او د دې سره دا دی. مونږ وایو د دې دوه فورسونو لاین اف اکشن یو بل چرته هم نه انټرسیکټ کوي. دا دوه داسې فورسز دي چې د دې لاین اف اکشن یو بل نه انټرسیکټ کوي. خو اوس دې خو وګورئ بل زه جوړوم، یو زموږ سره باډي دا ده، یو فورس لګي د دې سایډ نه په دې پوینټ باندې F1، ټیک شو، او بل فورس په دې باډي باندې لګي په دې باندې F2. اوس فورسونه په مختلف ځینو باندې لګي، فورسز په مختلف ځینو باندې لګي، خو که زه دا دواړه داسې ایکسټینډ کم لاین اف اکشن دی، تاسو وګورئ د دې دواړو لاین اف اکشن یو بل دلته انټرسیکټ کو، نو دا جدا قسم فورسز دي، دا جدا قسم فورسز دي. اوس دا پیرلل فورسز نه دي، دا به موږ هغه فورسز ته وایو چې د دې لاین اف اکشن به چرته هم یو بل نه انټرسیکټ کوي. داسې فورسز چې د هغې لاین اف اکشن به چرته هم یو بل نه انټرسیکټ کوي، داسې قسم فورسز ته به موږ څه وایو؟ پیرلل فورسز. لکه زه تاسو ته یو بل اگزامپل در کوم، ضروري نه ده چې صرف په سیم ډایرکشن کې دي. لکه زموږ سره یو فورس لګي د دې ځای نه F1 دا شو، او یو بل فورس لګي دا په دې ځای باندې دا F2 شو. که موږ د دې لاین اف اکشن څومره هم ایکسټینډ کو، دا دواړه فورسونه چرته هم یو بل نه انټرسیکټ کوي، نو داسې قسم فورسز ته څه وایي؟ پیرلل فورسز. داسې قسم فورسز ته څه وایي؟ پیرلل فورسز. که ډایرکشن یې سیم وي او که نه وي، که میګنیچیوډ یې سیم وي او که نه وي. زموږ د میګنیچیوډ سره کار نشته او د ډایرکشن سره هم زموږ کار نشته. دغه ډایرکشن مطلب دا نه دی ډایرکشن مختلف دی، د دې سیم دی، د دې مختلف دی. ډایرکشن ان ا سنس دا وایم که ډایرکشن یې سیم وي دواړه فورسز، او که په اپوزیټ ډایرکشن کې، خو چې د یو بل لاین اف اکشن چرته هم نه انټرسیکټ کوي، دې فورسز ته به څه وایو؟ پیرلل فورسز. د ډیفینیشن داسې لیکم: د فورسز whose line of action never intersect each other are called parallel forces. دوم کېدی شي، د دوه نه سوم کېدی شي، خو موږ د اسانتیا لپاره صرف دوه فورسز اخلو، ټیک شو. دوه فورسز دي، درې دي، پنځه دي، لس دي، خو چې د دې فورسونو لاین اف اکشن چرته هم یو بل نه انټرسیکټ کوي، نو دې فورسز ته به موږ څه وایو؟ پیرلل فورسز. صحیح ده؟ اوس زه دا خبره لیکم چې د لاین اف اکشن به چرته هم یو بل نه انټرسیکټ کوي، وایم د ډایرکشن and magnitude. دا خبر important ده. The direction and magnitude may or may not be same. Direction او magnitude که same هم ټیک ده، او که different هم ټیک ده. لکه دې خو تاسو وګورئ زما سره یو باډي ده، په دې باندې یو فورس کوي 10 نیوټن عمل،
او بل فورس به کوي 5 نیوټن عمل. دواړه پیرالل فورسز دي ځکه چې د دې لاین اف اکشن به چرته هم یو بل نه انټرسیکټ کوي. میګنیچیوډ یې بدل دی ډزنټ میټر هیڅ خبره نه ده ټینشن بنال هیڅ مسله نشته. بل وګوره دا باډي ده یو فورس د دې سایډ نه 10 نیوټن عمل کوي بل سایډ د دې نه 10 نیوټن کوي. میګنیچیوډ یې سیم دی ډایرکشن یې اپوزیټ دی خو یو بل نه انټرسیکټ کوي. دې ته به څه وایم پیرالل فورسز. څه به ورته وایم پیرالل فورسز. ټیک شو که میګنیچیوډ یې بدلي هم ټیک ده. دې سایډ نه 10 نیوټن شو او د دې سایډ نه 5 نیوټن شو. اوس هم پیرالل فورسز دي ده چې کله دوه فورسز د دوه فورسز یا د دوه نه سیوا شي. ټیک شو که نه موږ د سمپلیسټي لپاره دوه اخلو چې کله د دوه یا د دوه نه د سیوا فورسز لاین اف اکشن یو بل نه انټرسیکټ کاو دې فورسز ته به څه وایو پیرالل فورسز به ورته وایو. څه به ورته وایو پیرالل فورسز. ډایرکشن یې سیم هم کیدی شي ډایرکشن یې اپوزیټ هم کیدی شي. ټیک شو که نه ډایرکشن سیم هم کیدی شي ډایرکشن اپوزیټ هم کیدی شي. اوس آن د بیسس اف ډایرکشن صرف د څه په بیسس باندې دلته لیکم ښه on the basis of direction on the basis the magnitude not صرف the direction on the basis of direction parallel forces are of two types. The parallel forces the so types دي دوه types د څه په بیس باندې د direction په بیس باندې. یو ته مونږ وایو like parallel forces او دویم نمبر ته مونږ وایو unlike parallel forces. unlike parallel forces نو اسانه خبره ده. ایک نمبر دا like parallel forces به څه ته وایو like parallel. parallel خو به خامخا ګورئ ښه parallel به خامخا parallel تاسو وپېژنده چې لاین اف اکشن یې د یو بل نه انټرسیکټ کوو دا parallel دي. چې دوه پیرالل فورسز دي که په سیم ډایرکشن کې که په اپوزیټ کې خو چې د یو بل لاین اف اکشن نه انټرسیکټ کوي دي ته موږ څه وایو پیرالل فورسز. اوس دوه پیرالل فورسز دي پیرالل دي او په سیم ډایرکشن کې هم دي. لکه دې خو وګوره دې باډي باندې دوه فورسز عمل کوي میګنیچیوډ که سیم یو ګورئ که ډیفرنٹ دي. دا خبره زه بار بار کوم ښه نه یو مې غټ جوړ کړو بل مې وړوکی ډزنټ میټر میګنیچیوډ میټر نه کوي په پیرالل کې. دوه پیرالل هم دي او ډایرکشن هم سیم دی. نو چې د دوه پیرالل فورسز ډایرکشن کله زموږ سره سیم وي دې ته به موږ څه وایو لایک پیرالل فورسز. زه وایم two forces are said to be like parallel forces if they are parallel. ایک نمبر خبره خدا ده چې دا به صحیح parallel وي and in same direction په same direction کې وي. په same direction چې کله وي نو زه داسې لیکلی شم چې د دواړو په منځ کې به تیټا څومره 0 ډیګري وي. د لایک پیرالل فورسز په منځ کې به انګل څومره 0 ډیګري وي. نو دو فورسز ته به هله مونږ لایک پیرالل فورسز وایو. ایک نمبر کنډیشن چې دا به صحیح پیرالل وي او دویم نمبر په سیم ډایرکشن کې وي او یا مونږ وایو چې د دواړو په منځ کې به انګل صحیح 0 ډیګري وي. نو دې ته به مونږ څه وایو لایک پیرالل فورسز. څه به ورته وایو لایک پیرالل فورسز. او د دې لایک پیرالل دا خبره اوس لیکم میګنیچیوډ may or may not be same. میګنیچیوډ دا پکې ضروري ده ها. میګنیچیوډ may or may not be same. ٹھیک شو میگنیچیوډ سیم کېدیم شي او میگنیچیوډ سیم نم شي کېدی. میگنیچیوډ میټر نه کوي. ٹھیک شو نو لایک پیرالل فورسز به هغه فورسز ته وایي چې ډایرکشن به یې سیم وي. ډایرکشن به یې سیم وي پیرالل وي ډایرکشن به یې سیم وي او څه چل به کوي په منځ کې به انګل څومره 0 وي. میگنیچیوډ سیم هم کېدی شي ډیفرنٹ هم کېدی شي. د دې لایک پیرالل فورسز چې کوم ریزلټنټ دی دا سمپلی مونږ دواړه فورسز د ایډیشن نه راوباسو. چې کله د دوه فورسز په منځ کې انګل 0 ډیګري نو اول خبر خدا یاد کړئ دا به کوم فورسز دي لایک پیرالل فورسز.
د دې لایک پیرلل فورسز ریزلټنټ با سمپلی موږ د څه نه راوباسو دا دواړه فورس به سمپل د سکیلر شان به څه کو ایډ بکو. تاسو دا ولیکئ سکرین شاټ ته یا واخلئ. زه ته دا اگزامپل لیکم وم لیکم ګورئ. ګوره دا لایک پیرلل فورسز نه دي. لایک پیرلل فورسز به موږ سمپلی چې موږ د دې کله ریزلټنټ معلوموو نو څه به کوو دا به موږ د سکیلر شان څه کوو ایډ کوو. بیا خو ګورئ نه فورسز ویکټر کوانټیټیز دي. د دې د ایډیشن خپله طریقه ده هغه موږ ویلي ویکټر الجبرا به فالو کوي. خو کله چې زموږ سره لایک پیرلل فورسز وي نو هغه سمپلی موږ څه کولی شو ایډ کولی شو. لکه دې خو وګورئ زما سره یو فورس دی او 5 نیوټن دی صحیح شو او بل فورس زما سره دی 2 نیوټن. نو ګوره چې دې خبره کې تاسو خیال ساتئ چې ظاهري طور هم 5 نیوټن فورس به غټي 2 به صحیح وړوکی او ما ته څوک وایي چې ته دواړه څه کوه جمع کړه. نو زه سمپلی 5 نیوټن پلس 2 نیوټن از ایکول ټو 7 نیوټن راځي. خو څنګه ګرافیکلی جمع کوم دی خو ګورئ یو داسې ایرو به جوړ کم او دا زما سره څه ریپرزینټ کوي 7 نیوټن به ریپرزینټ کوي. څه به ریپرزینټ کوي 7 نیوټن. ټیک شو. خو اوس دی خو وګوره هر سایډ ته چې ډایرکشن وي خو چې ډایرکشن یې سیم او سیم مین لایک پیرلل فورسز وو نو زه به هغه څه کوم هغه به زه سمپلی ایډ کوم. دا زما سره فار ایگزامپل 5 نیوټن دی او دا بل فورس دی دا هم 5 نیوټن دی. ټیک شو. دواړه په سیم ډایرکشن کې دي نو زه به څه وکړم د دواړو د ایرو مطابق به زه داسې جوړ کړم چې دا زما سره 10 نیوټن شو. ټیک شو. ډایرکشن او سیم اقا ډایرکشن او میګنیټیوډ د دواړو ډبل ځکه چې دواړه مې څه کړو جمع مې کړو نو څه شی شو 10 نیوټن شو. نو زه وایم in case of like parallel forces in case of like parallel forces the forces are simply added to find the resultant. The resultant چې مونږ کله معلومو نو څه به کو سمپلی به څه کو ایډ وکړو. ټیک شو. ایډ وکړو هر ډایرکشن ته خو چې د دوانو ډایرکشن سیم وو نو څه به کو ایډ وکړو. اوس دویم نمبر چې د پیرلل فورسز کم ټایپ دی هغې ته مونږ وایو unlike parallel forces. unlike parallel forces. دا unlike parallel forces چې کوم دي ګورئ په دې خبره ځان کلیر کړئ ښه دا هم parallel forces دي. unlike parallel forces هم parallel forces دي ځکه چې دا د parallel forces یو ټایپ دی. صرف موږ ته unlike ځکه وایو چې parallel خو دي یو بل انټرسیکټ کوي نه خو ډایرکشن یې اپوزیټ دی. نو دې ته موږ اکثر یو بل نوم وایو انټي پیرلل. خلک وایي فورسز دوه قسمه دي یو پیرلل دی یو انټي پیرلل دی. نه پیرلل او انټي پیرلل دواړه سیم قسم دي. دا پیرلل دي خو د پیرلل کې دننه سب بیا موږ ډایرکشن په بیس باندې ډیوایډ کړل دي. نور پیرلل فورسز هم پیرلل دي او انټي پیرلل هم پیرلل دي. ټیک شو. دا اوس موږ چې کله ډایرکشن سیم نو جنرالي هغې ته موږ د لایک په ځای سمپل پیرلل وایو. چې کله ډایرکشن اپوزیټ وي نو موږ ته انټي پیرلل وایو. خو دا دواړه د پیرلل فورسز 3 ټایپس دي. اوس 1 نمبر خبره دا دې باډي ته وګوره یو فورس د دې سایډ نه لګي 5 نیوټن یو فورس د دې سایډ نه لګي 10 نیوټن. د دې دواړو فورسونو لاین اف اکشن یو بل چرته هم نه انټرسیکټ کوي نو دا کم دي پیرلل فورسز دي. خو کم پیرلل دي ځکه چې د دواړو په منځ کې خو ډایرکشن تاسو وګورئ بیخي اپوزیټ دی. یو دې سایډ ته دی ایست ته دی او بل ویست ته دی. نو چې کله دوه پیرلل فورسز ډایرکشن اپوزیټ وي نو دې ته موږ څه وایو unlike parallel forces یا سمپلی ورته وایو انټي پیرلل فورسز. ٹھیک شو. او د دې په منځ کې به انګل څومره 180 ډیګري وي. څه وایي 180. زه وایم چې two forces are said to be unlike parallel forces if they are parallel. एक नंबर खबर शर्त हो बकिदा چې सबै parallel if they are parallel and in opposite direction. parallel وي او په opposite direction کې وي نو دې ته به موږ سوایو unlike parallel forces به ورته وایو. څه به ورته وایو unlike parallel forces. د دې په منځ کې به انګل څومره 180 ډیګري. انګل به څومره 180 ډیګري.
او صرف ډایرکشن به اپوزیټ وي میګنیچیوډ سیم هم کېدای شي ډیفرنٹ هم کېدای شي نو میګنیچیوډ څه ټینشن نشته ښه میګنیچیوډ of unlike forces may or may not be same magnitude که same هم ټیک ده که magnitude different نو هم څه مسله نشته ټیک شو ټینشن به ناخلو ټیک شو کنه اوس د دې unlike parallel forces تاسو دا ولیکئ شاباش سکرین شاټ واخلئ د دا صفحه کوم دا unlike parallel forces چې کوم دي کنه دا unlike parallel forces په دې ځای کې لیکم دا unlike parallel forces چې مونږ کله دغه معلومو ریزلټنټ نو سمپلی به دا مونږ د یو بل نه څه کوو سبټریکټ کوو لکه دې خو وګورئ یو فورس دی 5 نیوټن دی باره ټیک شو او بل فورس هم سره دی 3 نیوټن ډاونورډ او مونږ ته څوک وایي ځکه پیرلل خو دي مونږ ته څوک وایي د دې ریزلټنټ معلوم کا نو د دې ریزلټنټ مونږ څخه مونږ معلومو سمپل سبټریکشن عمل به وکړو 5 نیوټن بره دی 3 نیوټن ډاونورډ دی نو دا به زموږ سره شي 2 نیوټن اپورډ 2 نیوټن ور اپورډ سیواره کنه د دې 5 نیوټن نه بعد 3 نیوټن فورس ډاونورډ څه کی کټ کی باقي نیټ چې کوم پاتې شو 2 هغه خو به اپورډ کنه نو زموږ سره دا سره راغی 2 نیوټن اپورډ راغی خبر وګوره زه لیکم 5 نیوټن اپورډ او 5 نیوټن ډاونورډ was دواړه ایکوال دي نو تاسو ته پته را ده دوه ایکوال او اپوزیټ فورسز نیټ صحیح ریزلټنټ یې صحیح د دې نه به زموږ سره راشي 0 نیوټن ټیک شو میګنیچیوډ به څومره 0 به راشي دا به بیلنس فورسز دي ټیک شو کنه د دې سم به صحیح 0 نو سمپلی موږ دا خبره کوو چې کله unlike parallel forces دي نو unlike parallel forces ریزلټنټ چې موږ کله معلومو نو دا به موږ د یو بل نه څه کوو سبټریکټ کوو دا خبره صرف دلته لیکم چې in case of unlike parallel forces in case of unlike parallel forces the resultant can be found simply by subtracting both forces دا دواړه فورسز به د یو بل نه څه کو سبټریکټ به کو نو زموږ سره به څه شی معلوم شي ریزلټنټ به معلوم شي ان کیس اف unlike parallel forces خبره کوم نو آی هوپ چې په دې parallel forces په کنسپټ باندې به تاسو پوه شوي یئ که څه خبره پکې پاتې څه ځای کې څه مسله نو په کمنټ سیکشن کې تاسو تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ